بدالاتو نن زما تاریخ و زه تاریخ له تللی وم. ما په بلې ویډیو کې ویلو چې زه د کور نه خفه راغلی وم د خپلو ماشومانو بچو سره. زما سره هېڅ هم نه و، 2 لاس 2 خپې زه را رخصت کړی. نو ما خپل وکیل باندې ما درخواست ولیکو، جج صاحب ته یې پیش کړو. ما ورته ویل چې زما کم د ضرورت سامان وي ما یې مال هغه راکړه. ما یې ویم چې کپړې پیزار وي او داسې زما چې کم د ضرورت سامان وي هغه ماله راکړه چې زه خپل ضرورتونه پې زه سر کړم. هغو پې د حکومت د طرف نه پې دستخط وکړو چې صحیح ده، خپل سامان چې دی ته لاړه شه، ستا کم سامان دی هغه ته راواخله. ما یو ایس یاده کړې وه، یو مې فریج یاد کړو او یو مې فرنیچر یاد کړو. او ما ته د عدالت د طرف نه ما ته دا وګورئ ورته ملګرو دا درخواست دی. یو دا درخواست دی ملګرو. دا درخواست دی ملګرو، دا د وګورئ په خپله باندې چې په دې کې دا دی وګوره ورته څه لیکلی شوي دي، دې ته دا د کراسونه لیکلي شوي دي. زه لاړم خپل سامان پسې، ما خپل سامان نوچته و ما راوړو. یو جعفرشاه و، یو مراد و او یو 15-16 کسان ورسره نورو په نوي پونډه کې راغللو. او چې دی एकदम زما په کس باندې غزارونه وکړل، په ما باندې غزارونه وکړل. نو زه اخر دا خبره کومه چې دا جعفرشاه دا وکیل دی او که دا بدماش دی او چې دی د انصاف خبره دی نشي کولی، نو دی د بې انصافي هم دی نه کوي چې دی په ما باندې وختي غزار کوو. د ده په کور کې خور مور نه وه. خیر د دنیا ده، که زه ډمه یم که زه هر څه یم، خو خیر د ما سره د خوروالۍ په حیثیت باندې ما سره تاسو ودرېږئ، تاسو ما سره سپورټ وکئ، تاسو ما سره مدد وکئ. څوک غلط کمنټس کوي، څوک سم کمنټس کوي. زه د خدای نه او زه ستاسو نه زه انصاف غواړم چې جعفرشاه ما سره ډېر ظلم وکړو، ما سره زیاتی وکړو. زما سامان چې دی زما سامان یې ټول بهر راویشتو. کم سامان چې ما ته حکومت مال یې راکړو نو هغې په زور په زبردستۍ باندې ما نه ایثار کړو او ملګرو ما سره دغه شانتې زیاتی وکړو. زه تاسو ته بیا هم دا درخواست ښیم چې په دې باندې د مراد ګوته هم ده، دا دې لګېدلې ده او دا د دغه پې هم لګېدلې ده، زما پې هم لګېدلې ده. حکومت د سیټ نه ما ته دا میلاو شو. ما ته یې چې ستا کم سامان دی نو ته ترې وړی شي او نو ورځ په قیامت باندې به انشاءالله نه زه د مراد سره کور کم او نه به ورته زه خاوند ویم. خو دا وخت زه په غوسه کې وم، ما په غوسه کې دا خبره وکړله چې لکه زما خاوند ته سمه لاره نشي ښوولی نو غلطه لاره دې هم نه ښیي. جعفرشاه چې دی زما د 22 لاکو روپو ګاډی دی، جعفرشاه مراد قبضه کړی دی، ما نه یې اخیستی دی او په زور په زبردستۍ پکې ګرځي. ګاډی ولا ما اخیستی دی، پیسې زما دي، سامانونه زما دي، هر نمونه هر څه زما دي او الټه په ما باندې راځي، په ما باندې بدماشي کوي. ستا کار دی، ستا خپل له وکیلتوب سره کار دی، ستا په خپل عدالت کې کار دی، ستا د دې سره کار اخر څه دی چې ته د مراد سره ګرځې، ته د مراد سره چې دی ته بدماشي کې، ته بدماشي. نو ملګرو زه تاسو ته پلیز منت کوم، زه تاسو ته زاري کوم، که زه ډمه یم که زه هر څه یم، خو زه یو تورسري یم. زه تاسو ته یو د خور په حیثیت باندې زه درته وایم چې تاسو زما روریان یئ او د خدای پاک او زما سپورټ وکئ او په جعفرشاه پسې داسې انټرویوانې ورکئ چې دې بالکل د دې وکیلتوب د خدای دپاره پسې داسې انټرویوانې ورکئ چې دې وکیلتوب نه وځي. دی وکیل نه دی، دی بدماش دی. د چې وختي څنګه زما کس والی دی، ورځ به د قیامت شي خو زما به د هغه وال ير نه شي او مال یې په مخ باندې مال یې څپېړه راکړله. نو زه اخر زه وایم چې دی وکیل دی که دی بدماش دی. ما خو ټوله دنیا ما کتلې ده، خو لکه ما خو داسې وکیل ما نه دی کتلی چې هغه هم په عدالت کې هم خپل بیان کوي، هم په بار باندې چې دی نو هم خپله
هم په عدالت کې هم د خپل کاروایی کوي، هم په بار باندې خپل بدماشي کوي. ما ته وایي زما سامانونه چې کم مال زما حکومت ما ته میلاو کړلو، ما ته وی ته وړی شي، ما ته خپل چې کم زما کو ما ته یو شی ته ما د خپل د ضرورت ما راوړی دی، ما نور مکمل هر څه ما هغه هلته کې پرېښودي دي. ما نه ګاډی په زور په زبردستۍ باندې جعفرشاه ما نه مراد ما نه ودرولې. څه ورسره پکې د دغه خلک دي، اپریدیان خلک دي. ما ته بار وایي چې لکه زه به دغه شانتې د اپریدیانو سره شمه، زه به تا سره داسې وکړم، زه به تا سره داسې وکړم. نو ملګرو که زه هر څنګه یم، زه کمنټسونه ګورم چې څوک په ما پسې څه وایي، څوک په ما پسې څه وایي، خو خیر دی زه که هر څه زه هر څنګه یم چې تاسو څنګه وایئ زه یې منم. که تاسو وایئ چې دا ډمتوب پرېږده زه یې ډمتوب هم پرېږدم، خو خیر دی د خدای دپاره ما سره ودرېږئ، زما سپورټ وکئ او د جعفرشاه نه زما د بېعزتۍ او زما د سپېړې او زما د والو او زما د ملازم د وهلو بدل ته تاسو واخلئ. او پولیسو ما سره ډېره مرسته وکړه، پولیسو زما سپورټ وکړو او خدای پاک دې د پولیسو عزت وکړي او خدای دې پولیسو له دواړه جانه ورکړي. او چې څوک هم ما سره ښه کړي، څوک هم په ما باندې خفه کېږي، نو خدای دې د خپل د کور د تورسرو شرم پرده وساتلی کړي. بار مزه نه کوي چې زه لایف راځم، خو ما باندې تکلیف دی، په ما باندې سخته ده، نو ځکه لایف راځم. یو منصف دی، یو مسعود دی، یو مراد دی، یو جعفرشاه دی. ما له دمکیانې راکوي، وایي زه به دې وولم، زه به دې مړه کړم، زه به دې خویندې مړې کړم. نو ملګرو تاسو ما ته اخر ما ته لاره وښیئ چې زه داسې اخر کومه لاره اختیار کړم چې د داسې کنجرانو نه د داسې بې غیرتو خلکو نه زه ځان خلاص کړم، چې په خپله خوله باندې وایم چې ما وله طلاق ورکړی دی. ما پسې جرګې رالیږي، اووم اتم ورځ د ما پسې جرګې رالیږي چې ما سره روغ وکړه. ما ورته ویم زه به یو د سپي سره به نکاح وتړم، خو خدای توبه زه به ستا سره زه به تا سره به نوره زه به نه کښېننم، نه به زه تا سره خبرې وکړم. خو زه په اصل وجه باندې زه صرف په دې راغلی یم چې جعفرشاه تی نوم دی، جعفرشاه ځان ته ډېر غټ بدماش وایي، د مراد وکیل دی، د مسعود وکیل دی، د منصف وکیل دی، هم په عدالت کې هم کارروایي کوي، هم وله دلته کې په بار باندې بدماشي کوي. دغه شانتې وختي په ما پسې چې دی ما خپل سامان راوړو، د یکدم په ما باندې حمله وکړه او چې دی په زما یې بېعزتي زما یې چې دی زما یې بېعزتي وکړه په ما باندې چې دی زما څادر یې دله داسې د زما د دغه نه غزار کو د سر نه او زما ملازم یې ووهو زه یې ووهلمه. خو تاسو هر څه په خپله باندې په خپلو سترګو کتل، زه دروغ نه یم. د خدای د رسول لپاره تاسو په جعفرشاه پسې داسې انټرویوانې ورکئ چې دی د خپل وکالت نه دی وځي. زه د خدای نه زه ستاسو نه انصاف غواړم. په ما باندې دا د دروغو دعوه کوي، وایي دې 15,000 درهم چې دی پټ کړي دي، دی د کور نه چې دی وایي دی د کور نه غلا کړې ده. لا اله الا الله محمد رسول الله. زما د کعبې شریفې په سر قسمې کومه 15,000 درهم ما په سترګو باندې ما لیدلي مي. کله راته یو گیم پلان جوړوي جعفرشاه، کله راته بل گیم پلان جوړوي جعفرشاه، مسعود، منصف، مرادو. اصلي زیله پکې چې ده نو منصف ته. نو تاسو د خدای لپاره چې دی نو په دې 2-3 کسانو پسې ویډیوګانې وکئ او چې د چا هم سم زما سره سپورټ وي، زما سره مینه دا ویډیو ښه شیر کړئ چې ټولې دنیا ته ورسي. ما سره ظلم کېږي، ما سره زیاتی کېږي. زه هم ستاسو د پښتونخوا اکټره یم، زه ستاسو د پښتونخوا اکټره یم، کو هر څنګه یم، یو تورسري یم. د تورسري په حیثیت باندې زه ستاسو نه انصاف غواړم. تاسو ما سره سپورټ ما سره کړی، شکر الحمدلله. تاسو ما سره چې دی هر نمونه مرسته کړې ده او زه کو غریب دی کو هغه خان دی ما ته دعا کوي، ما ته چې دی نو ما سره ولاړ دی. زه هغو ټولو ته زه د زړه نه دعا کوم خدای پاک دې د خپلو تورسرو شرم پرده وساتي، خدای دې خوشحاله کړي. خو بیا هم تاسو ته دا درخواست ښیم چې ما ته وګوره، ورته ما ته د عدالت د طرف نه ما ته زما سامان ما ته میلاو شو، ما ته دا د مراد ګوته ده، دا زما ګوته ده. ما ته د عدالت د طرف نه ما ته ایسي، ما ته زما یو فرنیچر
او ما ته چې دی نو ما ته میټرس زما د ضرورت چې کم لږ لږ سامان وي هغه ما ته میلاو شو. एकदम جعفرشاه اوته کسانو ورسره مرادو او څښا کنځلې ما ته کولې چې کنجرې ټیکسڼې پلانکې ډینګې دا واغه او ډېر څښا لفظ استعمالو. एकदम جعفرشاه زما په کس باندې غزارونه که په ما باندې غزارونه وکړلو. نو پلیز د خدای د رسول لپاره زه تاسو ته لاس نیسم چې د خدای دپاره ما سره مدد وکئ او چې د جعفرشاه نه چې دی نو زما تپوس وکئ. دی ځان ته وکیل نه وی، دی ځان ته بدماش وی. زه د کم کم نه زه ځان خلاص کما، زه د خپلو لیورونو نه ځان خلاص کما، که نه زه د خپل خاوند نه ځان خلاص کما، که نه زه ځان د وکیل نه خلاص کما. وکیل خو ما هم ځان له نیولی دی. وکیل خو چېرته ما سره چېرته د عدالت د دروازې نه هم بار نه دی وتی. زما داسې وکیل دی ماشاءالله چې څنګه چې په کور کې تور سري وي نو هغه شانتي ما ته دین په دنیا خور ویلی دي. مالې په سر باندې لاس یې ښودی دی وایي چې دی نو وایي زه به ستا کیس وایي جنګوم ښه بیدله په نره جنګوم. تا سره ظلم زیاتی شوی زه به ستا د ظلم د زیاتي بدل د یو نه اخلم. خو جعفرشاه چې دی موله په عدالت کې جعفرشاه ولې په عدالت کې غلطي مشورې ورکوي. او دلته کې زما په کور راغی او دغلته کې چې نو په کور باندې راله راغی، په کور باندې زما ملازم وم او زه یې موالمه. نو ملګرو جعفرشاه تی نوم دی. زه به ګورم چې ما سره کم مینوال زما مینه کوي نو پلیز د خدای دپاره چې دی ویډیو په جعفرشاه پسې وکئ چې ته وکیل یې که ته بدماش یې چې تا اخر په نیلم باندې او تا په جاوید باندې جاوید ته نوم دی زما د ملازم نه چې تا پې غزار کوو او ما ته مراد وي زه به دې ولم زه به دله په مخ باندې تیزده باړم چې ما مراد ولي خپلې خویندې میندې دې وولي چې په پېښور کې سریام چلیږي. ماله منصف دم کې راکوي، ماله مسعود دم کې راکوي، ماله مراد دم کې راکوي. په تاسو ټول پښتانه حساب په خدای په تاسو باندې دی چې د دې کنجرانو سره داسې د غیرت خبرې خوند کوي. زه ورته نر پښتون ورته یم چې د پښتون سره وجنګېږي، هیله بیله ما سره جنګېږي چې ټول عمر یې په ما باندې ګټه وټه کړې ده چې زما د لاسه سړی شو د 22 لاک روپو په ګاډي کې ګرځي زما نه قبضه کړی دی منصف و مسعود و مراد و جعفرشاه. زما ګاډی ما نه اغستی دی، زما نیم په نیمه فرنیچر په تاسو په ګاډو کې ولیدو، نیم په نیمه فرنیچر یې زما د ګاډي نه کوز کو ښه په زور په زبردستۍ باندې. زما سره پولیسانو ښه مرسته وکړله، زما سپورټ یې وکړو، هغوی بې عزته کړلو او چې دی نو ما ته وي ته خپل کور ته روانه شه، ته خپل کور ته زه د خپل مور کره یم. خو ملګرو زما دا ویډیو چې څومره شیر کولی شئ نو ستاسو د خدای په ذات باندې قسم چې زما ویډیو شیر کوئ او ما سره ظلم ما سره زیاتی کېږي او سبا له چې دی دا ما سره کېږي سبا له خدای دې نه کي بیا دې نه کي خدای دې په یوې طور سره داسې نه راولي. خو سبا له ستاسو په خویندو په میندو باندې هم داسې ورځ راتلی شي. دا وګوره ورته ما ته د عدالت د طرف نه ما ته دا میلاو شو چې خپل لاړه شي د خپل د ضرورت سامان نه وړه. جعفرشاه ورسره راغی او په ما باندې ظلم زیاتې د مراد سره 7 کسان ورسره نور په ما باندې وکړو. ما ته وایي چې زه اوس په تا باندې درخواست کوم او په تا باندې زه دعوې کوم که ما له هر څه چل ماله وشو که زه جیل ته شوم که زه هر څه شوم زما جعفرشاه زما منصف زما مسعود و زما مراد غل دی. او ما ته چې دی نو ما ته بار بار افریدیان یادوي پته نه لګي زه نه پېژنم چې افریدیان څوک دي څوک نه دي. خدای دې عزت وکړي ما ته څه ویلي راویلي نه دي خو ورسره ګرځي مرسته یې کوي سپورټ یې کوي د مراد سپورټ کوي. نو زه هغو ته پلیز ریکویسټ کوم چې تاسو چې دی نو تاسو د جایز خبره نه شئ کولی نو ناجایزه خبره مه کوئ او ناجایزو کارونو سره مه ودرېږئ. بس ملګرو ما تاسو سره دغه خبره شیر کوله، ما په دعاګانو کې یاد ساتئ، زه به یې په دعاګانو کې یاد ساتم او انشاءالله چې جون عمر نو بیا به لایف راشم بیا به تاسو سره ګپ شپ ولګوم.